و یو بل رښتیني شاعر ته بلنه ورکړو او د هغه څخه به هیله وکړو چې دا جهان د خپل جانان لوګی کې ښاغلی احسان الله درمل د خوست ولایت بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو به د خپل غزل نه مخکې د کاروان صاحب یو څو بیته دي وایي: ترې تم یې ربابي ملنګ راشه، ترې تم یې ربابي ملنګ راشه، په نغمو پسې ړندېږي د تار سترګې، چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا، چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا، جار تر هغه باس چې خوري ده ښامار سترګې، نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې، نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې، ما منځلې پر ګودر وې سهار سترګې، او بېګا ټوله شپه کاروان ژړلي ستوري، بېګا ټوله شپه کاروان ژړلي ستوري، نن یې سرې دي لکه ګل د انار سترګې. او یو غزل ده: چوپې د ژوندون شپېلۍ ته بېرته نوا راوله، چوپې د ژوندون شپېلۍ ته بېرته نوا راوله، بیا سپوږمۍ چمبه کړه ستوري ټول په ګډا راوله، زړو کې مغزي د انتظار راټوکېدلي دي، زړو کې مغزي د انتظار راټوکېدلي دي، چیرې یې ګلرنګه یاره خدای خو دې بیا راوله، زړو کې مغزي د انتظار راټوکېدلي دي، چیرې یې ګلرنګه یاره خدای خو دې بیا راوله، موږ به یې په پښو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو، موږ به یې په پښو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو، ته د تورو غرونو تر شا پټه سبا راوله، ورکه پسرلیه راخورې د سنبل څڼې کړه، ورکه پسرلیه راخورې د سنبل څڼې کړه، ړنګ کلي ته زاڼې مرورې په ورا راوله، او برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، شا بسې پر مخ تللي وختونه په شا راوله، زه تر زړي وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، زه تر زړي وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، خدایه پر دې لاره قافله د رڼا راوله، او غم دې زما زړه له اوښکو ونښتې زه وچې کړ، غم دې زما زړه له اوښکو ونښتې زه وچې کړ، اوس خو پر لمدو شونډو څپه د مسکا راوله. ټوله شپه کاروان ژړلي ستوري، بېګا ټوله شپه کاروان ژړلي ستوري، نن یې سرې دي لکه ګل د انار سترګې. او یو غزل ده: چوپې د ژوندون شپېلۍ ته بېرته نوا راوله، چوپې د ژوندون شپېلۍ ته بېرته نوا راوله، بیا سپوږمۍ چمبه کړه ستوري ټول په ګډا راوله، زړو کې مغزي د انتظار راټوکېدلي دي، زړو کې مغزي د انتظار راټوکېدلي دي، چیرې یې ګلرنګه یاره داڼې مرورې په ورا راوله، او برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، برګې سترګې نن په پخواني انداز راواړوه، شا بسې پر مخ تللي وختونه په شا راوله، زه تر زړي وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، زه تر زړي وخت د تیارو څا ته غورځولی یم، خدایه پر دې لاره قافله د رڼا راوله،
او غم دې زما زړه له اوښکو ونښتې زه وچې کړ. و یو بل رښتیني شاعر ته بلنه ورکړو او د هغه څخه به هیله وکړو چې دا جهان د خپل جانان لوګی کې ښاغلی احسان الله درمل د خوست ولایت. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو به د خپل غزل نه مخکې د کاروان صاحب یو څو بیته دي وایي ترې تم یې خدای خو دې بیا راغله زړو کې مواغزي د انتظار راټوکېدلي دي چیرې یې ګلرنګه یاره خدای خو دې بیا راغله موږ به یې په پښو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو موږ به یې په پښو کې د سرو اوښکو ستوري وشیندو ته د تورو غرونو تر شا پټه سبا راوله ورکه پسرلیه راخورې د سنبل څڼې کړه ورکه پسرلیه راخورې د سنبل څڼې کړه ړنګ کلي ته ربابي ملنګه راشه ترې تم یې ربابي ملنګه راشه په نغمو پسې ړندېږي د تار سترګې چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا چې په سیل د شنو کوترو غرض نه کا جار تر هغه باس چې خوري ده ښامار سترګې نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې نن بستاوي د منګي اوبه مالګینې ما منځلې پر ګودر وې سهار سترګې او بګاټو